خپل رب باندې وزدناهم او مونږه زیات کړي وو هغوی هدا په هدایت کې ان مونږ ورته مزید هدایت ورکړو او یا په هدایت باندې کلک کړي وو لکه څنګه چې مونږ تاسو ته الله تعالی بار بار دعا خود لیدا په قران کریم کې چې تاسو د هدایت اغستلو دعا کوئ یا په سورته فاتحه کې مونږ وایو اهدنا الصراط المستقیم الله تعالی مونږ ته هدایت راکړي د سیخ لارې همدا غرانګي د قران کریم نوم یو هدایت ته الله تعالی مونږ ته په دې باندې پوهه راکړي وربطنا او مونږه مضبوط کړل او متړل کلکم کړل علی قلوبهم د دې پزړونو باندې از هر کلا قامو چې اغوی ادردل فقالو نو اغوی اولی ربنا چې رب زمونږه رب السماوات دا رب د اسمانونو والارض او د زمکی یعنی څنګه چې د په اسمانونو کې حاکم د حاکمیت دی همدا غرانګي د حاکمیت په دې زمکی کوي هم او موږ د هغه حاکمیت او د حاکم سره د پام دې حاکمیت باندې جګړه ده موږ وایو چې دلته به فیصله اختیار الله ته حاصل وي او دی وایي چې نه دلته فیصله اختیار به ما ته حاصل وي نو دا د ربوبیت هغه صفت نه ده چې کومه د خلق بیانوي بلکې ربوبیت صفت عمده کده چې الله څنګه چې اسمانونو کې مالک دی او حاکم دی عمده کرنګي په پسمه کې کومي لن ندعو موږ به هیڅ کله راونه غواړو من دونه سوا د اغنا ان دعا بونکو بلنه بونکو حاجت به پیش نکو سوا د الله تعالی نه الہن بل معبود لقد بتحقیق سرا قلنا مونږ به ویلی وی ان کدا سیمږ وکو نو دې مطلب بداوی چې مونږ به ویلی وی اذن په دغه وخت کې شططا خبره بزایا مونږ به دا خبره ټیک نه وکړي درسته خبره هم نه وکړي بیا مونږ غلط کار کړی ها اولئ امدادی قومنا قوم زمونږه اتخذو چې دی جوړ کړی دي من دونه سوا د الله تعالی نه الہتن نور معبودان نور خدایان لولا یاتون علیہم ولنا راضی یا ولنا راوړي یا ول دوی نخکارا کوي یعنی په دوی هغه شی چې کم تدی هدایت دی تا معبود صفت ور کوي دوی ورته نو دوی ولنا راوړي علیہم په دې خبره باندې د الله په مقابله کې په نورو خدایانو باندې بسلطان دلیل سنخا بین واضحا فمن بسوک دے ازلمو دیر لوی ظالم ممن د اغچانا افترا چی اغا تڑی علی اللہ پالا تلا بندی کذبن دروغ دون لوی ظالم بسوک جا پا اللہ بند دروغ تڑی او اللہ سر نور معبودان شریکی او وائی چی داد او داد اللہ سر ملگری دی پا دی خدای کی نو دی سر دلیلم نشتا و ازیعت ازلتموهم او ارکلا چی تاسو بیل شئی د دوینا وما او هغه شیوننا یعبدونا چې دوی عبادت کوي الا الله سوا د الله تعالی نه فاو نو دوی بیا پناه واخلي یعنی وای غسته پناه ال الکافی بغار کې ينشر لكم چې خارب وی تاسو د پاره ربکم رب دستاسو تاسو رب بدر کی خارب کی درب کی آسان بکی او یعنی منتشر کی دونا آسانوالی مراد دی تاسو ته آسانواله پیدا وکي رب دستاسو من رحمته دا غد خپل رحمتنا ويهيئ لكم او پیدا بکی جوړ بکی تاسو د پاره من امرکم تاسو بدیکار کی مرفقا آسانواله ځکه چې دوی د الله نه علاوه د نور خدایانو عبادت کوي نو چې کوي نو تاسو دوی نه جدا شئ او الله به تاسو ته په دې جدای کې آسانواله پیدا وکي الله به تاسو لاره پیدا وکي لفظ معنا هغه انسان یو بل طرف ته برابر کی خو غم ضروری ده چې الفاظ دشي محاوره معنا چې کوم ځکه ضروری وي نو هغه کوشش کوم چې تاسو ته کوم الله دې مت د دې د بیانولو حق ادا کولو توفیق راکړي وتر الشمس دا اوس غار کې پراته دي عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې دا وکسانو او دوی هغه غار ته لاړل باغ کې پناه واغستا او د غار صورتحال دسه و چې یو ته انغه شمالن جنوبن وداسي دغه چې مرسترګه بداسه تل راتلا ور باندې مشرق او مغرب باندې نو په دوی باندې بنور نه لګیرو خو د نور دونه حساب باغی باندې ورتلا چې د اغي ژوندۍ لپاره ضروری و او یو طرف نه غار ټول کولاو او بل طرف نه د غار څخه حصے کولاوي یا باغ کې داسې سوري و چې هوا پکې داسې تل راتلا چې غي ته مشکل نه جوړېدو او بخی راضی هغه الفاظ په خپل ځکه چې د دې سترګې غړېدلې وې داسې او تا ان سے براتلی تا بدا خیال کو چې کني ویختي
او د سپی چې کوم دی سره تلو هغه په دې د غار په دې خلی کې پروت او داسې انداز کې هغه پروت چې څوک براتل هغه به دا ګمان کو چې کني دا سپیم ژوند دی او دا خلک هم ژوند دي نو د یاره نه به هغه دا کیفیت بزین کې راغی چې کني ډکوان دي او سپی ور سره دی او سپیم بیدار دی نو اسنه چې ماته نقصان ورسي نو اډوب دی ته بنځ دی ورتلونه په دلاره به بدله ک په بل ځای براتاو دغه سي حالت ودا غي تب ګوري الشمس مرسترګه اذا هر کلا طلعت چې خجیدلی وی راختلی وی تزاورو هغه اړخت کیږي بچکیږي به عن كهفهم د دې د غارنا ذات الیمین په طرف دخي و اذا او هر کلا غرابت چې هغه پریوزی یا پریوتلی وی د مرسترګه تقردهم نو اغینا پخوا کی تیریږي ذات الشمال په طرف د هغه چپ وهم او دوی فی فجوه په یو لوی ځای کې من هو د غارنا ان لوی ډټ کې غار د خلتنګوي او داسې لوی ځای په کې چې کې پراته دي نو مسترګه چې دی باندې کله نور برابرې نو د خطو وخت کې هغه دې طرف ته شي او پر وخت دوه وخت کې هغه د بل طرف ته شي د لپاره چې نور هغه د قابل تکلیف او یا هغه د لپاره نقصان اون رسي ذالک دا من آیات الله دا نشانات اندی الله تعالی دی ان دا نشانی دی د الله تعالی من اغه چاته يهدي چغلار اخای الله الله تعالی فهو بس اغا المهتد اغلار مندون کړه بیا څوک چې الله په سامي لاره کې لاري کې برابر کی بس اغا بیا لار عمومي ومن يضلل او څوک چې گمراه کی فلن تجدا نتب انمه له اغد پارا وليا څوک دوست مرشدا لار خودن کې مرشد لار خودن کې لار سمون کې برابرون کې وتحسبهم او تب ګمان کوي د اغوی په بارکه ايقاظن چې غني وختي دغه چې هغه پراته داسیو چې تا به دا ګمان کو چې غني وختي وهم او حال دا ده چې اغوی رقود وددي بخبر دي نشدي ونقلبهم او مونږه اړو اغوی ذات الیمین په طرف دخي وذات الشمال او په طرف د غس اړو څنګه چړې ودی یو طرف ور طرف اړخونه اړي راړي وکلبهم او سپید دوی باسطن خورکړی دی ذراعه بخپل د دې زینت ویل کیږي دا ټوله حصہ څنګه چې اسپه پروتي او دا غسي لکه په سجده کې رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی دا چې تاسو کله سجده کوئ نو د سپي په شانتي دا ذراع ان دغه علاقہ د زمکه پورې ملګوي بلکې لاسونه ولګوي دا اوچت کوي او څومره چې هغه ځان نه لري وي دومره بهتره ده کچېره په صف کې وي بل سړي ته تکلیف نو بهتر نشي کولای شي په بهرحال په کار چې دا لاندې اون لګي ځکه دا به سپي سره مشابهت کیږي او الله تعالی انسان ته داسې مشابهت نه ور کوي چې هغه مشابهت هغه زناوري چې غسپکی نو دا هغه دې ایسه ته اشاره ده وکلبهم باسط ذراعه داغه دواړي هغه مټي یا څنګهلو پوری لاسونه بالوسید په چوکاټ باندې ان د دروازې په کناره باندې هغه د غار هغه کناره باندې چوکاټ یا تاسو چارته ورته وایي خپل شبا کې لوت طلعت کچیرت اطلاع شي یعنی ته ورشي علیهم باغوی باندې لولیتا نخامخ بواوړي منهم د اغوینا فرارن پمنډا ولا ملئتا او تبډکشي منهم د اغوینا رعبا د روب د وجنا د یری د وجنا دغه چې وی ګوري ته غبراو شي چې کنه دا خو ډکوان دی او ویختي اوس په ور سره ده او ما ته نقصان نه رسي د دې لپاره چې الله دوی بچ کی د خلکو د لیدونه وکذالک او هم د غرنګي بعثناهم مونږه راپور تکل دوی لیتساءلوا دې د پاره چې دوی سوالونه وکي بینهم په خپل منځ کې د یو بلنا قال نو ویلی قائل یو وینکی منهم د اغوینا کم لبثتم څومره موده مته راکړه څومره موده وي نو غړیا نه پنوي د نورستر کې اندازه لګیدا نو هغه اندازې کې اوس دی وایي قالوا نو ویلی دوی لبثنا مونږه مدته راکړه یومن یو ورځ او بعد یوم یا څه حصہ د ورځینا دغه چې سړی ډیر ستړی شي نو کډیرم ستړی شي د ورځې نه زیات خو نه شي کوي نو شاید چې موږ روغ ورځ د شپه دي شي ورځ باندې تیرا شټولا قالوا دی اولی ربکم رب دستاسو عالمو هغه خبر ده بما فاغمدی لبثتم چې تیر کړه د تاسو هغه تعالی دغه نه خبر ده
فبعثوا بس واستوي احدکم یو کس دستاسو